بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزتمن دو تاسو ګورې پرمانلې اپریشل زای مستا سو مرګره پرمانلې عزتمن دو تاسو دا تمنل بکتلې وی عزتمن دو دا ماشوم چې کم دی نو دا چا حلال کړو د نن نه یو سورز مخ کی عزتمن دو باغی باندې چې کم دی دا مدرسې ته تلو اول ته کی پولیس والا چې کم دی نو خپل کاروي شروع کړي و خو پولیس والا وینا دا و چې مدرسې چې کم و نو اړه محفوظ دی چې وزمنګ داسې سوچ نه راتلو چلته کې بس وکړه غلی وی او دا کار به کړی وي د سرې چې کوم دی دا ظلم به کړی وي دا ماشوم چې کوم دی حلال کړی به وي عزتمندو نو په هغې کې چې کوم دی پولیس والا خپله کاروایي جاري وساتله خو څوک یې پیدا نه کړل بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو پولیس والا وایي چې موږ سره د ماشوم پلار چې کوم دی هغه موږ سره ښه منډه تړله وکړه هر قسمه خدمت یې زمونږ وکړو موږ چې ورته څه ویل موږ لیده هر قسمه جواب راکړو که کور کې دننه وو که کور نه بارو او حتی کې چې دا هم راته ویل که چېرته کې دا کار زمونږ په کور کې موی راووتو د ماشوم هغه پلار ویل نو تاسو بالکل چې څه کوئ هغه کولی شي عزتمندو نو په هغې کې چې کوم دی پولیس والا خپله کار شروع کړی او هغوی چې کوم خپله کاروایي وه خپل چې تفشیش و هغه جاري ساتلې وي عزتمندو په هغې کې پولیس والا هغه ځای ته ورسېدل عزتمندو په هغې کې چې کوم دی نو د هغه ګیره د هغه ماشوم چې کومه استاد وه مدرسه کې سبق به ورته ښودلو په هغې کې چې کوم دی کار ووتو ماشوم سره چې کوم دا ظلم هغې کړی وه پولیس والا چې کوم دی ګرفتاره کړې ده پولیس والا وینا دا وه چې د دوی کور کې څه ذاتي مسلې وي څه د واده ماده مسله وه او د هغه استاد ویل چې دا واده ونه شي نو په هغې په وجه عزتمندو دغه ماشوم جان چې کوم دی په هغې کې لاړې صرف او صرف په دغه وجه باندې چې دا واده ونه شي ډېره د افسوس خبره ده ډېر د افسوس مقام دی عزتمندو چېرته کې استادان څه وایي چېرته کې چې کوم دی نو داسې څوک مور او پلار وژنې څوک څه کوي څوک څه کوي عزتمندو داسې قسمه استادان چې کوم دي څوک د ماشومانو سره زیاتی کوي څوک څه کوي او نوم بیا چې کوم دی نو د استادانو پرې وي عزتمندو ډېر زیات چې کوم دی نو خطرناک وخت راغلی عزتمندو ډېر خطرناک وخت دی او چې کومې دا قصې روانې دا د هغې نه هم زیاتې خطرناکې دي الله دې کړي چې زموږ په دې وطن کې چې کوم دی اسلامي قانون راشي او هغه سزا راشي چې کومه سزا دې خلکو ته په کار وي د هغې نه پس عزتمندو چې کس به ورته سزا ملو شي بیا به څوک داسې نه کوي د وړو ماشومانو سره چې کوم دا ظلمونه روان دي بیا به څوک دا نه کوي عزتمندو بس تاسو ته ما هم دغه وینا کوله په دې مختصر شانتې ویډیو کې زه د خپل ویډیو ختموم عزتمندو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ بیا به ملاوېږو په یو نوې ویډیو کې رضی الله.